ಯಾರು ಪುಣ್ಯ ಪೇಸಿ ಹಿಡಿದಿ ಆತ ಮಂಗೇ ಬೀಸತಿ ಕಡಿದ ನನ್ ಮೊಮ್ಮಗ ಸ್ಥಾನದ ಗಾಡಿ ಬೂದು ಔಸ್ಥಾನ ಬೀಸತಿ ಕು ಇಜ್ಜತ್ ಜಿಲ್ಲತ್ ದಲ್ಲಾ ಪನಾಸ್ ಕೆರೆ ಸೋಕ್ಷ ಜಮಾನ ಜಮಾ ಗಾಡಿ ಬೂಜಿ ಅಗಲಾ ಪತಿ ದುನಿಯಾ ಕೆ ಪೈದಾ ಶೇ ನರೆ ಯೋ پلانگا دا ماما مشورہ منیو کنا ماما دے ہمیشہ دا نخی منزولی ماما منم کنا چستان منم نچاب منم پلانگا چیخی موبا سے خوالا نن نجل پخ پجر آوستے پتا خوبے اس پتے میدان لگی زکا چھے ستاسو در طول عمر سما دل اصلے ختم کر نن بحساب کتاب کی گی اور ضرور بکی گی زکا جی مانا قسم کر دے جی زبتا پلے نہ کھے نمی بدمان بندے نفرے کھے
باندې زورور شو راځه چې خپلې سر پچ کړو هغه د چا خبره چې په جنګ کې تیښته مې نیمه پاتلې ده راځه ودریږه جنګل بچی دی باندې دسمه کوه تاسو مشرانو په میدان کې خو هغه ته وای دې زړه مې ته باندې پرې خو دی چې په ځل ترانو یو بم به ورته دې نه پاتې پوشه ستاسو تعریف زما نوم محمد ګل بچا محمد ګل بچا ستاسو نوم دی سر زما ډېر خوش وو تا سره ملاوې دو زه هم نن د تڼې ته راغلی یم زما ډېر خوش وو تا سره ملاو شم خو دا ما به ډېره خوشحالۍ خبره ده چې تاسو په خپله راغلی وایه که نه احمد علي ورشي ووایه نن چې نن زه صرف تا ته دې وینا ته راغلی یم چې ستاسو په علاقه کې جواری پودر او شراب کله خرڅېږي او بدماشي خو دې حد ته ده چې نن د هغې زما ژونه په زور ګاډۍ مغست او پیسې مې محمد ګل صاحب تاسو ما صرف د هغوی نمونه وښایئ بیا زه پوه شه او هغوی پوه شه د هغوی خلاف سخت نه سخت پرچه کټ کړم او په اولاد کې یې بند کړم زما نوم محمد ګل باچا دی او زه په ژوند کې چېرته پرچې نه کړم کومو خلکو چې زما د زوی نه ګاډۍ او پیسې وړلې هغوی ته ما سزا ورکړه خو تا ته صرف د دې خبرې لپاره چې ته د علاقې سچو یې د خپلې علاقه کې دا ناجایز کاروبار او دا بدماشي بدل او ته بیا چېرې دې نشي بدلول ما ته یې پوچه ودی کته تا خو ویې چې میا ګل سر تیزه دی دا دوه خو د هغه نم تیز وختل مورې منګ هم د هغه پښتنې مور پۍ څکلی دی د کمې مور پۍ چې میا ګل څکلی دی که زما رونو ته چا پورته وکتل نو قسم مې د پخدۍ ځمکه به یې ژوندي خښ کړمه مورې موږ چېرې هم د بېغیرتوب او پاتې کار نه دی کړی او نه به یې چری وکړو بس بس ټیک ده خو د دې خبرې میا ګل ته پته ونه لګي څوک چې تاسو ژوندي پرېغوستل میا ګل به تل ووژني مور مو ټیک وی بچو میا ګل چې چېرته دی Um balta